به نام خداوند بخشاینده و مهربان سلام شاگرد عزیز خوش آمدید امید که تان خوب و صحتمند باشین و درس های تانا با صورت منظم و دقیق تعقیب کنین شما خوب هستین شاگردان به خیر آمدید خوب شکر که همتان خوب و صحتمند هستین نگران زکون که چمتوی چخبر نانا نیلوست بیل گروه قرار زکاونکو مننن د ووم ټولګي د درې مضمون لوچ دا زمنګ د ووم ټولګي د درې مضمون ورثنې لپاره یعنی موږ د ووم ټولګي د درې مضمون مو پخې توروست نو زمنګ نن انیل واس عنوان دی هفسه موهیت سیس د چاپیريال ساتنه دا چې سره ول موږ به خپل د چاپیريال ساتنه <سؤال> وکړو نضافه ترمرق نو مخکې له دې چې لاړ شو خپل پل لوست پیل کړو یوه لنډه کتنه خپل په هم کو ده چه په تیر درسی جلسه که موږ څه شیل لوستیو شاګردای عزیز اگر شما به یاد داشته باشین در جلسه قبلی ما درباره ترحم بر حیوانات صحبت کردیم ای که باید کدام مراحل کدام موارد ما باید در نظر بگیریم در کدام قسمت در قسمت حیوانات بر علاوه از این موضوع در بخش قواعد دستوری هم یک موضوع داشتیم که در جلسه قبلی در بخش قواعد دستوری ما پاراگراف شناختیم این که پاراگراف کدام قسمتی قسمت از نست. است این موضوعاتی بود که در درس گذشته ما خواندیم یاد گرفتیم نسته که بون که تسو از سونزا نلاره؟ نه یعنی تسو ده موضوعات پس تو گسته کری نسته پا از سونزا نلاره؟ او سخبل پا نینا خبری زمونک ته ملاتهړل لپاره دی بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نه تړی کی کاږي تر څو زمونک ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ شاګردایزی اسمسله هميشه در درس امروزي مو اهداف درس داړې هدف درس امروزي مو درست خواندن متن اس یعنی مو بتوانیم متن درس امروزي خپله په صورت درستش بخوریم برالاوی از این موضوع این را باید بفهمیم که چطور محیط خود را پاک نگه داریم هم چطور میتونیم همین محیط همین ماحولی که مادر در روز زندگی میکنیم ای را پاک نگه داریم در باره از این موضوع در درس امروزی ما صحبت میکنیم نو زده کون کو تاسو پتیر که ما پخته نه نلاره؟ نه بیا هم نلاره نو ده تل پشان را پل نوی لوست پیلو او ده نوی لوست با برخکیم د تل پشان بیا هم ز تاسو ته لوست لولم تاسو ورته تا دقت وکړئ او د لوست هر برخې ته چې ورسېدلم هلته مو خپل ګوته کیدئ تر څو چې د همدغه لوست ځای له تاسو څخه ورک نشي سمه نو زو لوست پیلو محیط زیست یعنی آب خاک و هوا یعنی محیطی که انسان و سایر موجودات در زندگی میکنند بشر از آغاز زندگی آزاد آفریده شده تا در یک محیط سالم اجتماعی زندگی نماید. محیط زیست در صحت و سلامتی ساکنان محل از اهمیتی ویژه برخوردار می باشد. بنابراین همه مردم اما زن و مرد وظیفه دارند که در حفظ محیط زیست خود سهم فعال داشته باشند. به طور مثال غرس درختان کشت گلها و سرسبزی چمنها به آسانی صورت گرفته میتواند اما آنچه مهم است نگهداری آبیاری حفظ و مراقبت آنها است که این کار از یک سو در ذات خود برای صحت مفید است و از طرف دیگر موجب رضای خداوند میگردد پس هر خانواده می تواند به تعداد اطفال خیش در محیط خانه و کوچه خود درخت غرس نماید و هر یک از اطفال را در نگهداری و آبیاری درختان نخرس شده موظف گرداند چنانچه آشکار است که غرض درختان گل و گلکاری و سرسبز ساختن محیط یعنی اطراف خانه ها، کوچه ها، تفریگاه ها، دکان ها، جای و کار و غیره از یک سو سبب تامین صحت و سلامتی هموطنان می گردد و سوی دیگر محلات مختلف کشور ما را زیبا و سرسبز می سازد. آلودگی محیط زیست به دو طریق صورت می گیرد. یکی آلودگی طبیعی و دوم تخریب توسط انسان ها. آلودگی طبیعی به اثر زلزله، سیلاب، خشکسالی، بلند رفتن درجه حرارت هوا، باران های دوامدار و غیره صورت می گیرد. دیگر آلودگی که توسط تخریب انسان ها صورت می مانند قطع جنگلات، شکار حیوانات، تراکم نفوس، استفاده از گازها و نفتهای بیکیفیت، تخریب تپه های سبز، فقر و توهی دستی، نبود جای مناسب برای زندگی، افزایش وسایت ترانسپورتی و بسا عوامل دیگر که باعث خرابی و آلودگی محیط زیست می گردد. و برای انسان‌ها خیلی زیان آورد. برای داشتن محیط زیست سالم چه باید کرد؟ نو زده د دې لپاره چه خپل سکارونا پاک وساتو څه کارونه باید سر ورسوو محیط خانه خود را پاک نگه داره. دی دی نکتو ته زده کوونکو کسافات را در جای معین آن بندازیم جای نگهداری حیوانات را پاک نگه داره. از شکستن شاخه های درخت ها و گل ها جلوگیری نماییم نحال های جدید غرس نموده حفاظت آبیاری و مراقبت نماییم. همچنان کارهای مناسب دیگر را که در پاکیزگی محیط زیست تأثیر دارند انجام دهیم. بر علاوه پاکیزگی خانه باید در حفاظت محیط کوچه محل و شهر خود نیست سهم فعال داشته باشیم. مثلا پست میوه ها، سبزی ها و دیگر اشیاء باطله را در جوی ها، پیادروها، و محیط ماحال خیش نیندازیم. از سوختاندن موادی که سبب آلودگی هوا میگردند مانند رابر، پلاستیک و غیره جلوگیری کنیم و همیشه در پاکی محیط خود کوشا باشیم تا وظایف همگانی، اسلامی و وطنی خود را به حیث یک شاگرد خوب انجام داده باشیم و یک محیط سرسبز، پاک و دور از هر نوع کسافت و آلودگی داشته باشیم. زکاونکو د دې لپاره چې وکولای شو خپل هغه مهیت خپل چاپیریال په اګوستو د موارد بیت موږ 5000 کې ونیو ډېر خگران زکاونکو مخ خپل په نننیل وس کې د مهیت زیات چاپیریال د پاکوالي په حقله خبر یو کړل مهیت یعني څه زکاونکو مهیت یا مهیت زیست هغه صحه ته یا هغه ځای ته ولکې چې هلته انسانان او نور ژوند ني موجودات ژوند کوي انسان چې د کوم اورز څخه پیدا شوی د کونکو د همو غو اورز څخه دی ته ویل شوی دی یا هم دی ته ټاکل شوی تر څو د پسلام ټولنیز موहित کې یا پسلام ټولنیزای کې د ژوند وکړي یعنی سالم ټولنې کې به ژوند وکړي چې د سالم ټولنې دیزایګډ دل یا سخه یو ځانګړنۍ نظافت او پاکی ده چې انټر ټوله باید د سحت سلامتی او همداري د پاکوالې درلودونکوي چې همدا پاکواله سوق تامینويزته کول کو دغه پاکواله هغه وګړی چې په همدغه ټولنه کې کی ژوند کوي نو دیو ټولنه هم خزه او هم نر په دې کې مسؤل دي تر څو د ټولنه پاکواله په پا نظر کې ونیسي او خپل همغه سهم او مسؤلیت پدي برخه کې سره تورسیږي مثلا که چې د موږ د همدرغو مسولیتونو سره په نظر کې ونیستو د چ باید نيالګی کېنو نیوی بوتي کېنو یو زمي حق کېنو ولدل تاثیر خبر نه ده زکوونکو کله چې د نيالګیم کېنو ول د بوتیم کېنو باید د دو دوی په لونو روزو نو کړو په وخت سره دوی ته پارو ورکړو په وخت سره دوی ته اوبو ورکړو یعنی ځای به مناسب وي همدارنګه زکوونکو یعنی لو دوی سره به مو ساعت نه وکړي کله یوخه مونږ هم د نیلګي کروز د کوونکو یم هم همدغه نیوی بوتي کې نو کله یوخه مونټدا غټور تماميږي لبلخه د خدای د رضا سبب هم کیږي یعنی الله تعالی لموسخه رازي کیږي مثلا د همدې موضوع د خمره تول د پارادغه او د دیل لپاره چې خپل څه هم په دې برخه کې په سمته وګرځرته وره سو په هر کور کې چې په کوم ته اعداد سره ماشومان موجود دي مثلا یو 23 سلور په هغه ټې اعداد سره باید کورنۍ یا والدین یا هم مور او پلار یو یو نيالګه په د کور کې کې نوي بیا څوشیو کې به دا خام د رنیال ګو یو مسولیت هم غواړم چې ورکړي او وایي چې احمد د استانېال ګره د دې ساعت نه ست ترغړي او وایي چې مریم د استانېال ګره د دې ساعت نه ست ترغړي بیا په هغه صورت کې سربېره پر دې ما شوماند از د کوي خپل مسولیت په سمته اوګه سرتور وسوي بل خبره داست چې کوي چې بیا د رنیال ګو سره په سمته اوګه سات نه وکړي یعنی بیا دوی د دې کوخنه کوي چې کړه بیرونی یا بهر لاله لیا هم د مکتب یا دوخوانځي په ماحول کې د ګلان او پدې خراب والی سبب یا شي همدغه غلان وبټو شاخونه مات کړی یعنی دلته څو غټه ورتیاوي موجود دي همدارنګه ستکهونکو همدغه د چاپیریال یا د محيطی سیسټم کړتیاوي په ډول سره رسیدي یا وي طبيعي کړتیا ده او بلې حرکت کړتیا ده چې د انسانانو په واسطه راมายستګي تبيکه کاړتیا ولړل سخه کولې شو د سیل او سیلاب یادونه کړو ځکهونکو هم د همدارنګ د وچکاله یادونه کړو د زلزله یادونه کړو د چ په نسافي شکل سره کچیر د تودوخي درجه پورته لړشي په دوامدارته ګبارانون جریان لري یعنی د هغه آلودګي هم د هغه کاړتیا چې په طبيعي شکل سره په یو مهیتیا په چاپیريال کې کی راایسته کیږي خو دوه مډالای بیا سره ډول ډول د ځکهونکو یا کومډال ده دوه مډالای د انسان هغه په استرامه ایستګي یعنی د حقيقت کرسيته چې انسانه ني رامهسته کوي د همدغه ډلې څخه یا همدغه کړتياله د ډلې څخه مونږ کولای شو د ځنګلونو پرې کاول په نظر کې ونی سو دا چې بغيره منظم شکل یا هم په غیر قانوني شکل سره د ځنګلونو ونې وحل کیږي سربېره پر دې د بې کیفیت غاز او نفټ څخه کار اغېستل دا چې په دوامدار توګه همدغه شنه ټپله منځه لارشنیالګیو وحل شي ونی و وحل شي دا ټول هغه کړتياله همدغه ټول هغه څونځي چې د انسانانو لپاره په مهمهت زیست که یهان پی او چا پیریال کې راมายسته کې چې دا انسانانو ته ډیر زیات زیان منټومې نو څه کوونکې باید ممکن کارونه سره تور وسو تور سود هم دغو زیانونو مخنیوي وګرو موږ باید خپل چا پیریال پارک پوساتو کدا چا پیریال زمونکوروي کدا زمونخوانځوي کدا زمونکوسوي کدا زمونکلې دې د پاپاک ساتلو کې باید خپل همغه دند درته ورسه سر, سر به را پردېز د کوونکو خزل یا هم کثافات په معینو زاینې کې واچو بل ا برخ حدث د کوونکو کچیر مخبل په کورونو کې ژیو یا حیوانات ساتو د همدغه ورژو زاینو به تر پاک وساتو یعنی سر به را پردې چې د کاکټیا سبب کې د مختلف ناروغۍ درامهسته کې دو سبب هم کېږي هم خپل باید د کوونکو د همدغه وونو شاخونه مات نکړو هم په نوو پرې نکړو مثلا تاسو په سره کې کوڅه کې روان استه یو ماشوم دی د ونه په همغه شاخ کې ځانګی یا هم غاری د غا ونه همغه ښاخ یا شاخ مات تاسو به تحقېصه مخنیوي کړی لا یو وزیدا چې په جنگ او جګړه د حق مخنیوي کړی زکهونکو په ډیره راوي سره تاسو کاولای شوړتوي چې فلانی جنا یا همګراني خوري ګرانه ورورته د کار مکاو دغه ونه چې دا د غنیالګه چې د تحواد صحفي دوه یا د پاکیدو سبب کیږي سرویره پرديست تكون کو کچیر مون کوم نیالګه کینو یا هم کومونه کینو نو بای حقیت په دوامدار توګه او بو ورکو یان په پالن او روزنه کې کوخه خوړو نه आवाज د اچې فقط نیالګه کینو او نور ته پام ونکو نو څه تكون کوم طول بای دغه دند د کارو سر ته ورسو تر سوخ په له همغه سهم په له همغه برخه مو د مهیت زیس په پاکوالي پا پا کې په پا نظر کې نیولې نو تر دې دم څوک پوښتنه نه لری چې هغه ګونو ماته لږه چې لو استا ستوري خوړ درکړي ډېر خيانة تاسې د نننلی لاسمو زاد په سماتو ګرځته کوي ته چې کوم پوښتنه نه لری زمګ دننلی لاسمو زاد هم دومره دننلی لو اس پاتې برخه بل خیر سره زده کول کوونکو چې د قواعده دستوري برخه ده پ راتلونکي دغه جلسه کې ولول ته چې د قواعده دستوري په برخه کې کوم موضوعات لري نو زمونږ د موضوعات هم دومره اوس چې تاسو په نننی لوست کې کومه ستونزه نه موضوعات مو هم په سمه توګه زده کړي اوس د کورنۍ دندې نوبت ده عزیز کارخانګي درس امروزی شما است که یک مقاله در مورد حفاظت محیط زیست نوشته کنید دا سمه مقاله کې ځکوونکو تاسو خپل نظریات کول شي چې یعنی د دغه طریقو په سر تر سوالو سره هم د دا دغه کارونو په سر تر سوالو سره مونږ کولای شو خپل چا پرېل په دي شکل سره پاک وساتو یعنی خپل نظریات او خپل معلومات په دې مقاله کې لمسره شریک کړی نو ځکوونکو قرآنی دندو په سماتوګه سره تاسو وي او بلور شتولګي تراتلې د ځان سره راوړی زمنګ نن نه نایلوس هم دلته پای درسیږي په دې هلې چې د نن نه نایلوس موضوعات مو په سماتو غستا کړی وي دې بل ترس د پیلوړاندې لنډه د ماخلو